بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ پروتین باندې بحث کوو. د پروتین د بایوکیمستري چپټر نه دی. په دې پروتین باندې به نن ډیټیل بحث کوو چې د پروتین مقصد سره او پروتین به په کم لیوینګ ارګانیزم کې موجود دی. دا پروتین لفظ دا د گریک لفظ نه اصل شوی یو لفظ دی. هغه لفظ زمونږ سره دی پروټیوس دی. څه پروټیوس او د دې پروټیوس مقصد سره پرایم یا فرست یا چیف. یعنی زمونږ سره پروتین په باډي کې دا ډیر فرست پرایم چیف ډیر امپورټنس لري. مقصد د دې درېواړو مقصد دا دی چې پروتین زمونږ سره گریک یو لفظ نه اغستلی شوی دی او د هغې لفظ مقصد دا دی چې زمونږ سره دا پروتین چې کوم دی دا په باډي کې ډیر امپورټنس لري. ډیر امپورټنس لري یعنی د پروتین ډیر امپورټنس دی په باډي کې. دا خبره یاست. cheap source of food for physiological function. زمونږ سره پروتین چې کوم دی دا یو چیپ سورس دی، دا یو بیگ سورس دی، دا یو امپورټنٹ سورس دی او دا په ویریس فیزیولوژیکل فنکشن کې دا څه اخلي؟ دا حصہ اخلي. ویریس فیزیولوژیکل فنکشن زمونږ په باډي کې چې کوم ویریس فیزیولوژیکل فنکشن کیږي نو هغه زمونږ سره موستلی څوک پرفارم کوي؟ هغه زمونږ سره موستلی پروتین پرفارم کوي. دا خبره یاد ساتئ. د دې پروتین حواله سره لږ ډیټیل وایو. پروتین چې کوم دی دې ته یو بل نوم هم ویل کېږي، میکرو مالیکول ورته هم ویل کېږي. وات از مین د ورډ میکرو؟ میکرو مقصد بیگ مالیکول. څه بیگ مالیکول یا ورته بایو پولیمر هم ویل کېږي. بایو مین لایف، پولیمر بیگ مالیکول دا ویل کېږي. کمبینیشن اف سمال یونټ دا موږ څه وایو؟ دې ته موږ پولیمر وایو. یا دې ته نیچرل پولیمر هم ویل کېږي یا ورته بایولوژیکل مالیکول هم ویل کېږي. دا خبره یاد ساته. یا ورته بایوکیمستري مالیکول هم ویل کېږي یا ورته ارګینیک مالیکول هم ویل کېږي. دا خبره یاد ساته. یعنی پروتین زموږ سره نیچرل ارګینیک پولیمر دی. دا خبره یاد ساته. Proteins are organic polymer which are made by repeating unit called amino acid. زموږ سره پروتین چې کوم نه دا زموږ سره ارګینیک پولیمر دی او دا د ریپیټینګ یونټ نه جوړ شوی دی. څوک دا پروتین؟ هغه ریپیټینګ یونټ ته موږ څه وایو؟ هغه ریپیټینګ یونټ ته موږ امینو اسید وایو. یعنی امینو اسید از د بلډینګ بلاک اف پروتین. زموږ سره پروتین چې کوم نه دا د چا نه جوړ شوی دی؟ دا د امینو اسید نه جوړ شوی. امینو اسید آر د بلډینګ بلاکس اف پروتین. دا خبره یاد ساتئ چې زموږ سره پروتین زی نو د دې بلډینګ بلاک به زموږ سره څوک وي؟ د دې بیسیک یونټ به زموږ سره څوک وي؟ بیسیک یونټ به زموږ سره امینو اسید وي. دا خبره یاد ساتئ. پروتینز زموږ سره به څه وي؟ پروتین به زموږ سره څه وي؟ کمپلیکس نایټروجن کنټینینګ بایولوژیکل مالیکول. پروتین زموږ سره کمپلیکس غټ پیچیده څه به وي؟ نایټروجن کنټینینګ بایولوژیکل مالیکول به وي. بیا زموږ سره سره میجر پارټ اف پروټوپلازم. زموږ سره پروتین چې کوم دی د دې د میجر پارټ اف پروټوپلازم دی. پروتین زموږ سره سره یو میجر پورشن دی، یو میجر پارټ دی، یو میجر حصہ نه د چا؟ د پروټوپلازم. دا خبره هم یاد ساتئ. موست اباوند ان انټراسیلولر مالیکول. زموږ سره پروتین چې کوم نه دا په سیل کې دننه ډیر زیات امپورټنٹ لري. ډیر زیات اباوند دی. د مقدار ډیر زیات سره سیوا دی. زموږ سره چې په باډي کې څومره ډرای ویټ دی تقریبا 55 نه واخله د 60 پورې دومره ډرای ویټ دا به چا وي؟ دا به د پروتین وي. ځکه چې موست اباوند دی په څه کې؟ په هیومن باډي کې. دا خبره یاد ساتئ. بیا موستلی په انټراسیلولر کې په سیل کې دننه. دا خبره یاد ساتئ. زموږ سره پروتین چې کوم دی پریزنٹ ان انیمل دا په انیمل کې شته، په پلانټس کې شته، بیکټیریا کې شته، ان وایرسز کې شته. مقصد دا دی چې زموږ سره پروتین زیات لیوینګ ارګانیزم موستلی لیوینګ ارګانیزم کې زموږ سره سری پروتین موجود دي. پروتین پکې سری پروتین پکې موجود دي. دا خبره یاد ساتئ. بل پوینټ سره مالیکولر ماس رینج. زموږ سره د مالیکولر ماس رینج چې کوم دی د پروتینو هغه زموږ سره څومره دی؟ تقریبا مالیکولر ماس خبره کو تقریبا 1 2 3 4 5
اکای دهی سینکړه هزار 10,000 د 10,000 AMU نه واخله د 50 میلیون AMU پورې د دې سره د مالیکولر ماس د دې رینج د مالیکولر ماس د دې سره رینج په باډي کې دا خبره یاسته هیومن باډي کې تقریبا 1 لیک ډیفرنٹ پروتین موجود دي په هیومن باډي کې تقریبا څومره موجود دي 1 لیک تقریبا 1 لیک ډیفرنٹ پروتین په کې سری ډیفرنٹ پروتین په کې موجود دي دا خبره یاسته ها بیا زموږ سره دا پروتین چې کوم دی دا موستلی پریزنٹ په کم زګونو کې وي دا وی په مسل کې وي مسل ته جوړوي په سکین کې وي سکین ته جوړوي هیر کې وي هیر ته جوړوي نیل کې وي نیل ته جوړي سپایډر چې کوم ویبس جوړ کړی وي جال جوړ کړی وي هغه ته هم زموږ سره سوي هغه ته جوړي پاتې کې هم موجود وي دا خبره یاسته خو نایټروجن از ا 16% اف مالیکولر ویټ که فرض کا منګه په سکه په پروتین کې مالیکولر ویټ وګورو د چا د نایټروجن نو دا به زموږ سره څومره وي دا به زموږ سره 16% وي دا خبره یاد ساتئ زموږ سره یو بیکټیریا نه چې هغه بیکټیریا شارټ نوم دی ایکولای وته ویل کی څورته ویل کی ایکولای ورته ویل کی دا ایکولای کې زموږ سره تقریبا څومره 3000 different kind of protein سری different kind of protein موجود دي دا خبره یاد ساتئ دا different kind of protein زموږ سره څه کوي different function کوي څه کوي different function کوي خو none of them identical to that of human body دلته زموږ سره 3000 different protein موجود دي خو په دې بیکټیریا کې چې کوم پروتین موجود دي په دې کې یو هم داسې نشته چې هغه زموږ په دې باډي کې چې دا کوم 1 لیک پروتین موجود دي تقریبا دا د دې په شان ته پکې یو وی او د دې په شان فنکشن څه کوي ادا کوي دا به د ټولو نه د دې نه سوي د ټولو نه به ډیفرنٹ وي مختلف وي دا خبره یاسته امپورټنت خبره یاسته زمون په باډي کې مین چې کم پروتین موجود دي نو زمون سره دا خبره یاسته چې 20 بعضی بکونه 20 راغلي بعضی بکونه 21 راغلي 20 ډیفرنٹ امینو اسید دي 20 سوري ډیفرنٹ امینو اسید دي او دا ډیفرنٹ امینو اسید رايوځي کیږي کمباین کیږي او څه کوي ډیفرنٹ پروتین جوړي څه جوړي ډیفرنٹ پروتین جوړي او دا هر پروتین بیا زموږ سره سوي ډیفرنٹ فنکشن وي دا خبره یاد ساتئ اوس کمپوزیشن اف پروتین د پروتین کمپوزیشن بسوي یعنی پروتین د سنه جوړ دی پروتین کې به زموږ سره کاربن موجود وي هایدروجن به موجود وي اکسیجن به موجود وي زموږ سره سو نایټروجن به موجود وي نو مین چې کوم الیمنٹ دی هغه زموږ سره څوک دی نایټروجن دی اکسیجن دی هایدروجن دی ان کاربن دا مین الیمنٹ دی د دې نه هټ کر سلفر پکې شتا سم ټایم او د دې سره سره فاسفورس بعضی داسې پروتین دی چې په هغه کې سلفر او فاسفورس هم زموږ سره سری هم زموږ سره موجود دي دا خبره یاسای دا زموږ سره سو کمپوزیشن اف پروتینو ها اوس زموږ سره که فرض کوم دا وایو چې زموږ سره پروتین چې کم دی دا د امینو اسید نه جوړ دی نو امینو اسید زموږ سره د هغه موږ سټرکچر وایو بیا په ډیټیل باندې امینو اسید وایو خو لکه تاسو دومره یا ساتئ چې د پروتین دا سټرکچر د سره جوړ دی ها امینو اسید سټرکچر زموږ سره داري چې په مینز کې څه موجود دی کاربن موجود دی یو کاربن ته د سایت ته هایدروجن موجود دی دغه هایدروجن ته څه ویل کی دغه هایدروجن ته ویل کیږي الفا څه ویل کی الفا هایدروجن ویل کی څه ویل کی الفا هایدروجن ویل کی او دلته زموږ سره چې کم کاربن دی د کاربن ته څه ویل کی د کاربن ته الفا کاربن ویل کی څور دی ویل کی الفا کاربن ویل کی دا خبره یاسه دی کاربن ته الفا کاربن ویل کی ٹھیک شو ها او سی ډبل او ایچ چې کم ګروپ ته د ګروپ ته څه ویل کی دا زموږ سره اسیډک دی دا زموږ سره کم ګروپ ته اسیډک ګروپ ته خو دې ته کاربوزایلیک ګروپ ویل کی څور دی ویل کی کاربوزایلیک ګروپ وته ویل کی دا خبره یاسه دی ګروپ یا فنکشنل ګروپ ها په دې ځکه کې زموږ سره د سره NH2 اټیچ دی NH2 زموږ سره بیسیک دی سنه بیس دی بیسیک دی او دې ته امینو فنکشنل ګروپ ویل کی سو ویل کی امینو فنکشنل ګروپ ویل کی یا امینو ګروپ ویل کی دا یو پکې پاتې شو دی آر ته سایډ چین ویل کی سو ویل کی سایډ چین ویل کی او یا ورته څه ویل کی یا ورته ویریبل ګروپ ویل کی یعنی یو امینو اسید بل امینو اسید چې د یو بل نه مختلف دي نو هغه زموږ سره په دې آر باندې سری په دې آر باندې مختلف دي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو دا زموږ سره د امینو اسید زموږ سره سو د امینو اسید زموږ سره سټرکچر اوس دی خو ګورئ که فرض کا یو امینو اسید بل امینو اسید زموږ سره کمباین کیږي نو دا به څنګه کمباین کیږي او دا به پروتین جوړي خو دا خبره یا ساتئ پروتین چې کوم دی هغه زموږ سره یو کمپلیکس بایولوژیکل پولیمر دی یو بایولوژیکل مالیکول دی په دې کې به مور دین 50 امینو اسید موجود وي د 100 نه پکې هم زموږ سره سني اباو شته دا خبره یا ساتئ
ښه نو دا خبره یا ساتئ چې زمونږ سره یو امینو اسید د بل امینو اسید سره کمباین کیږي نو د یو امینو اسید به امینو ساید وي NH2 ساید وي نو د NH2 نه به څه ریموف کیږي H ریموف کیږي او د بل امینو اسید به کوم ساید وي C ډبل OH ساید وي نو د دې نه به OH ریموف کیږي نو H او OH چې کله کمباین کیږي نو څه به ریموف کیږي واټر مالیکول به ریموف کیږي نو چې واټر مالیکول ریموف کیږي نو زمونږ سره به بانډ داسې جوړیږي دغه وګورئ دا زموږ سره یو امینو اسید دی دا NH2 ساید دی او دا CH شو دا R شو او دا زموږ سره C ډبل بانډ O شو او دا زموږ سره شو NH شو ډاټ او دا زموږ سره CH شو او دا R شو او C ډبل بانډ O شو او OH شو وګورئ دا چې زموږ سره کم نوی بانډ جوړ شو دا نوی یو بانډ نو دی نوی بانډ ته موږ پیپټاید بانډ وایو زموږ سره چې کله د پروټین فارمیشن کیږي نو په دې پروټین فارمیشن کې چې یو امینو اسید ډبل امینو اسید سره کمباین کیږي نو ترو د چا په بانډ باندې ترو پیپټاید بانډ پیپټاید بانډ څه ته ویل کی پیپټاید بانډ لک ډیفاین کو پیپټاید بانډ د بانډ دا زموږ سره کوم بانډ دی دا زموږ سره کویلنت بانډ وي which is present which is formed by between two amino acid the two amino acid په منځ کې چې کوم بانډ جوړیږي هغه بانډ ته موږ څه وایو هغه بانډ ته موږ پیپټاید بانډ وایو دا خبره یاد ساتئ خو د یو امینو اسید به NH2 ساید وي ما تاسو ویل چې یو امینو اسید به NH2 ساید وي خو د بل امینو اسید به څه وي کاربوزاریک ساید وي C ډبل OH ساید وي نو دې کې چې دا کوم نوی بانډ جوړ شو دا نوی بانډ دې بانډ ته به موږ څه وایو دې بانډ ته به موږ پیپټاید بانډز وایو څه به ورته موږ وایو پیپټاید بانډ به ورته وایو دا خبره یاد ساتئ کوم بانډ به ورته وایو پیپټاید بانډ به ورته وایو ټیک شو ها اوس یو امپورټنت خبره دا ایرایز کیږي چې آیا زمون سره دا پروتین چې کوم نه دا خو د پیپټاید بانډ په تھرو باندې یو لانګ چین جوړیږي خو دیس ټایپ اف ریاکشن ته موږ څه وایو دیس ټایپ اف ریاکشن ته کنډنسیشن ریاکشن ویل کی څه ویل کی condensation reaction ویل کی what is mean by condensation reaction condensation reaction څه ته وایي لږ بحث وکړو condensation reaction it is the type of chemical reaction دا د chemical reaction یو ټایپ دی in which په دې کې بس چل کیږي په دې کې به یو پولیمر جوړیږي د مانومر نه د small unit نه به یو big molecule جوړیږي and the removal of water او water molecule به پکې څه کیږي water molecule به پکې remove کیږي نو this type of reaction ته موږ څه وایو this type of reaction ته موږ condensation reaction وایو که فرض کدا څه کوېسچن دل راشي چې پروتین په کوم reaction په بیس باندې جوړیږي نو دا به تاسو ته وایي چې through condensation reaction په بیس باندې څه کیږي condensation reaction په بیس باندې جوړیږي د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ واخلئ هغه سایډ زه لږ صفا کوم یو بل ټرم ایکسپلین کوم دا یاد ساتئ ها اوس زموږ سره موږ پیپټاید بانډ وپېژنو پیپټاید بانډ زموږ سره سره پیپټاید بانډ دا خبره یاد ساتئ چې زموږ سره پیپټاید بانډ به هر هغه بانډ ته ویل کیږي چې کوم بانډ زموږ سره یو څه جوړي کوم بانډ زموږ سره امینو اسید رایوځي کیږي او جوړي څه جوړي زموږ سره جوړي پروتین جوړي نو په کوم بانډ باندې چې رایوځي شو هغه بانډ ته به موږ څه وایو هغه بانډ ته به موږ پیپټاید بانډ وایو او یا ته پیپټاید لینکیج ویل کیږي یو بل ټرم ایکسپلین کوم هغه ټرم زموږ سره دی پیپټاید یو پیپټاید بانډ دی او بل زموږ سره پیپټاید دی په دې دوانو کې لږ فرق دی what is mean by peptide پیپټاید څه ته ویل پیپټاید دا خبره یا ساتي چې کله زموږ د 2 نواخله د 50 پوری د 2 نواخله سره د 50 پوری امینو اسید کمباین کیږي څه کمباین کیږي امینو اسید رایوځي کیږي سکی رایوځي کیږي کمباین کیږي امینو اسید سکیږي کمباین کیږي نو ټو فارم سب جوړي ټو فارم جوړي بس سب جوړي ټو فارم جوړي با پیپټاید و جوړي سب جوړي پیپټاید و جوړي مقصد دا دی چې زموږ سره امینو اسید چې کم نه دا کله کمباین کیږي تھرو پیپټاید بانډ یا پیپټاید لینکیج په ذریعہ باندې خو چې دا زموږ سره سوي د 2 نه واخله د 50 پورې د امینو اسید رایوځي کیږي نو دې ته به موږ څه وایو دې ته بیا موږ پیپټاید وایو څه به موږ وایو پیپټاید به ورته وایو دا خبره یاد ساتئ خو چې کله د 50 نه اباو کیږي نو د 100 پورې د 100 نه اباو کیږي نو دا به بیا موستلی دا به بیا زموږ سره سوي پولیمر وي ځکه چې زموږ سره پروتین چې کم نه پروتین دا خبره یاد ساتئ پروتین زموږ سره یو ارګینیک پولیمر دی سره پروتین زموږ سره یو ارګینیک پولیمر دی او کمپلیکس مالیکول دی یعنی مقصد دا دی چې په دې کې به د امینو اسید کمبینیشن زموږ سره سوي د امینو اسید کمبینیشن زموږ سره ډیر زیات سوی اوس یو بل ټرم ایکسپلین کوم زموږ سره که فرض کړه داسې دل راشي چې what is mean by dipeptide bond ټیک شو dipeptide بس ته ویل کی یا زموږ سره مانو پیپټاید دی اول زموږ سره سره مانو پیپټاید شو ټیک شو
مانوپیپټاید ها مانوپیپټاید نه ډایپیپټاید بس ته ویل کی ډایپیپټاید بس ته ویل کی ډایپیپټاید ټیک شو ډایپیپټاید بس ته ویل کی ټرای پیپټاید بس ته ویل کی لک په دې باندې باس کو بیا زمون سره سنه ټیټرا پیپټاید بس ته ویل کی لک ایکسپلین کوم دومره ګران نه ګوره خبره یا ساتي چې کله زمون سره 2 امینو اسید رايوځي کی سو امینو اسید 2 امینو اسید نو دې ته موږ څه وایو ډایپیپټاید اسی نو چې تاسو باند ډایپیپټاید وایي چې دوه پکې پیپټاید باندونه دې ته ډایپیپټاید وایي نه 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 چې کله 2 امینو اسید رايوځي کی دې ته ډایپیپټاید ویل کی دا خبره یا ساتي او که فرض کټرای پیپټاید یادوي نو زمون سره بسې موږ سره به 3 امینو اسید نو امینو اسید به 3 وي خو پیپټاید باندونه به کې 2 وي امینو اسید به 2 وي خو پیپټاید باندونه به کې 1 وي امینو اسید به سلور وي امینو اسید به سوي سلور وي خو پیپټاید باندې به کې 1 2 3 دا به کې وي نو ډای پیپټاید ټیټرا پیپټاید او ډرای پیپټاید پینټا پیپټاید د دې مقصد دا زموږ سره ډیټیل ډسکشن په سمانی په پروتین باندې د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ